دباجا کوارٹر فائنل میچ تے پڑو بنی راؤنڈ کی بول ٹیم 15-15 ٹکے وشری پر 16-16 گزارو اوس پر مینے طرف پا بوستان خپل لوم بنے گزار کئی اول بڑے سخت را او د ډیر لری لری زیدا شوا پنچ پیر کڑے پاجمن تو پای طرف نے ملمان راغلی تماشے لا او ګورو چې سکه کې د مینه طرف بوستان محمد بخل دوم باندې غزار کوي د دیم راوند دوم باندې غزار دبا پلوم باندې راوند کې بالکل خر پخکر روانه و دیم راوند لوبره او خپل قشه و تاسو لیدلې بالکل وړه کې وشتره د مینه طرف بوستان محمد دباجا سجاد به غزار کوي د دویم راوند خپل لومبنۍ غزار به کوي بالکل پړکې خپل ټکی ویشتي ده نن ښه ګڼ تعداد کې کسان راغلي دي ولاره روان دي ځکه چې میچ ډېر سخت دی او 16-16 ټکی شوې د دواړو ټیمو بوستان محمد په خپل غزار کوي د دویم راوند ډړوم بنې جوړی دویم غزار دی باجام 16 مینیم 16 کوارټر فائنل میچ دی او دې سره بوستان محمد خپل دواړه ټکی ویشتي دي قیمتي غزارونه خپل دواړه غزارې لګولې دي او خپل ټیم د پاره ډېره فایده ورکړې ده چې دواړه غزارې ویشتل ځکه دویم راوند دی او خط پکې ډېر غټ نقصان کوي چې کم غاړې ټیم خط کو نو دواړو دپاره ډېر نقصان دی هم با جاله هم مینیله سجاد به غزار کوي د لومبنۍ راوند د دویم راوند خپل دویم غزار دی لومبنۍ ویشتی دی د دواړو غالو ټیمونو خپل د دویم راوند باندې غشې لګولې دي دویم راوند د دویمې جوړې د پاره راغلې د مینې تجمل حسین په پانچ کې باندې تیار ناشته او قیمتي غزارونه دي د دواړو ټیمو لپاره هم باجاله هم مینې لا غټ کوي نو لا به ښکر کیږي په الحال به مکمل ښکر په ښکر روانه ده د دواړو ټیمونو 17-17 ټکی ویشتري په 18 غزارو کې زبردست ټکی ویشتي تجمل د مینې خپل ټیم لپاره قیمتي پوینټ اغستره جار طرف پر رئیس راغلی دی د دویمې جوړې لپاره خپل لومبنۍ غزار به کوي په پانچي باندې تیار دی رئیس د باجا تکړه ویشتونکی دی او دې سره د باجا را طرف په غزار خط شو مینۍ 18 باجا 17 دو تجمل به غزار کوي د دویم راوند د دویمې جوړې خپل دویم غزار به کوي لومبنۍ ټکی ویشتي را قیمتي غزار دی سره خپل دواړه ټکی بالکل په کوړ کې ویشتي دي خپل ټیم د پاره په خپل د دویمې جوړې دویم غزار کوي او ډیر د وړې پرې غزارونه دي ځکه چې نمایش کې خط بالکل نه مني اوس یې وشته بالکل په خواړه کې زور شان اغلی د پجمن نه و سره د پجمن نور ملمانم راغلی دي د مخې ډیر شوقیان دي زمونږ ویډیوګانې په هر ملک کې په ترکی کې دی او ملک کې بل په انډونیشیا کې دی زمونږ ویډیوګانې هلته ګوري مو سره کوټې مامام ناسته د مینې د طرف پر کته یاد راغلی دی په درې م جوړې کې په خپل لومبنۍ غزار کوي سې
سنگین به گذار که ادری می جوده که روم بانی گذار دی پرکت یاد پر ادری می جوده خپل دویم گذار که کم و کمل خاموشی شو گذار که قیمتی گذار دی سلورم جوڑای ڈومبنی غزار بخید مینائی طرف گلزار لبڑی رسر روانا دوالو ٹیمون بلکل پڑکی وشتی را نورلمین را غریبی دبا جاد در پاور پوچی نورلمین بخپل غزار کئی نورلمین دباجا بخپل غزار کئی دے تکڑا مخیمار دے پلی دریٹا کئی ویش تیری سلورم غزار دے پل سلورم پلڈم بنی غزار بدل بسر کئی یو کی خودم سر بچ پزائی باندی سار کڑو پلڈا بسر دمیره دی پینزه می جوڑه خپل دویم غزار کئی قیمتی غزاری دی خپل دره نخیله گولی دی بیل کل خپل سلور نخیله گولی پینزه می جوڑه خپل دویم غزار بکئی ابراهیم د باجا به خپل غزار کوي دی نه مخکې راوونکې دواړه ټکۍ ویشتي دي بلکل پړکې ټکۍ ویشتي ده ابراهیم د باجا خپل ټیم دپاره د شپږمې جوړه ابراهیم به خپل دویم غزار کوي د دې نه مخکې درې نښې لګولې دي اوس یې څلورم غزار دی لبڑی را سر روانا دا دمین ایل ترم نبا واجی دالا مقبل دویم راوند دریم غزار کئی مینه 25 باجا 24 کوارٹر فائنل میچ دی زفر د باجا خپل غزار کئی د ومی جوڑای خپل لومبنی غزار د دویم راوند متلوار وکړه وادي دالم با د ومی جوړی خپل دویم غزار کوي دی نه مخکې اته نښې ویشتې دي کوارټر فاینل میچ دی اوله به ډېره سخته ده د دواړو ټیمونو بالکل یو شان تې روان دي بلکل پا کوالو کی وشتا زبردست نخی وشتی خپل سلور پا سلوری وشتی اومی جوڑای دا پارا زپر خپل دویم غزار بخی دیل مخی دری تکای وشتی ری مینای ستایز باجا چبیست اومی جوڑای لبرا لبری رخکر پا خکر روانا دا خامار دوی دز رز دو سخا سیار خان دمینه ای داتا می جوڑای خپل غزار بکی دیر قیمتی غزار دی دا سی غزار لکه جگزی ارمی دی سلامنو محاکی دیر قیمتی غزار دی مینه ای ستایس باجا چبی سو خیرانی دود با غزار پاتی اخرانه ای جوڑای را بلکل ماما پا کوڑکی تکای ویشتی زبردست تکای ویشتی را دیم دا پارا
نور لمین د باجا بغزار کوي د اته می جوړای کلم باندې گزار دی او کو وی بشتا نو مخه با بل غزار بکې که خطی کړه نو مخه بیری ډیر قیمتي غزار دی داسې غزارونه چې بالکل هر غزار گزه گزره دا بډیر سخت حالت دتلی ده سره غزار خطا کول او میچ ختم شو او دې سره لبا مینه وګټله خپل غزار ته غدا شو مینه سیمی فائنل ته وته.